د وزیري نرخ ووم ټوک ته شراغ لاست، لیکوال بابری ګل وزیر. د همسایتوب لیاري چاري د هغه خلکو په باره کې چې د پښتنو د یو قبیلې یا پخپله د وزیرو د یو خاخ څخه به یو څوک د کوم جرم له امله یا د ځان د ویرې له ډاره له سببه د وزیرو د یو قبیلې یا خاخ ته پناه وروړه او غوښتل یې چې دوی هغه وژغوري، نو د وزیرو نرخ سره سم به یې د همسایتوب د لاسته راوړلو لپاره لاندې لیارې چارې کولې. د همسایتوب غوښتونکي به دوه یا درې پسونه د هغه خاخ مړستون او یا د مشرانو د کوټونو یا کورونو مخته حلال کړل، د کومو سره به چې د همسایتوب هیله لرله. د پسونو د حلالولو څخه وروسته به مشرانو د کلي نور کسان را وبلل. د ډوډۍ د خوړلو څخه وروسته به د همسایتوب غوښتونکي د کلي مشرانو او نورو ورسره کسانو ته د همسایګرۍ سببونه بیان کړل. د مثال په ډول دوی ته وویل چې ما د پلانکي کورنۍ څخه غلا کړه، مړ یا بل څه کړي دي، په خپل پور نه راکوي، او یا د مځکې معامله لرم او اوس ستاسو همسایم چې مرسته امداد را سره وکړئ. د پښتونوالۍ د همسایتوب د ټولنیز قانون او د وزیري نرخ سره سم به د ټول خاخ یا قبیلې په تیره بیا هغه خلک چې جوړې خوړلې وه د همسایه غوښتونکي ملاتړ وکړ، او سمدلاسه به یې د هغه لپاره سولې جوړې د منځته راتلو کوشش کولو. که سوله ژر منځته رانغله، نو تر هغه وخته پورې چې همسایه د دوی په خاخ یا قبیله کې اوسېدلو، دوی د هغه د ژغورنې ذمهواري د خپل خاخ یا قبیلې دنده بلله. د همسایه په هکله یاد شوی قانون بې له کوم متغیر څخه تر دې وخته دوام لري. همسایتوب د وزیرستان خلک د پښتني ننګ یوه برخه ګڼي. همسایتوب د وزیرو د تیمان لپاره ډیره ګټوار او اوس هم دی، ځکه چې که د کوم خاخ یو څوک کوم ګناه وکړي او کمزوری وي، نو د دویم خاخ خلک هغه د ظلم څخه ژغوري او د خپل ځای څخه یې د شړلو او د تل دپاره د منځه وړلو څخه ساتي، او د وخت په تیریدو سره یې د همسایه او دښمنانو ترمن سوله منځته راځي او همسایه په څټ خپل خاخ ته ستنیږي. د وزیري نرخ اتم ټوک ته شراغ لاست، لیکوال ببری ګل وزیر. په دې ټوک کې موږ تاسو ته د بدرګې په هکله معلومات درکوو. بدرګه لکه چې وړاندې د پښتونولۍ په ټولنیز قانون کې یوه دونه وشوه، بدرګې د پښتنو په سوله ییز ژوند کې ډېر په زړه پورې رول لوبولی دی او هم یې لوبوي. د بدرګوالو دنده د میلمنو، جرګوالو او نورو داسې خلکو چې دښمنان یې لرلو خپلو سیمو ته رسول وو. بدرګه د هر خاخ په سیمه کې د هر چا د سر او مال او عزت او پت ساتنې لپاره وه. د بدرګې کوونکو شمیر معلوم نه و. د بدرګه کوونکو شمیر په هغه خلکو پورې اړه درلوده چې دوی بدرګه کوله. که هغه کسان چې دوی بدرګه کوله د بل قبیلې یا کلي مشران وو، نو ډېر وسلوال کسان به په بدرګه وسره تلل، او که یو یا دوه کسان به وو، نو لږو کسانو به یې بدرګه کوله. دغه دود چې د پیړیو راهسې په وزیرستان کې شتون لري، تر نن ورځې پورې هم عملي کیږي. د وزیرو نرخ د بدرګې پلوي کوي او په دې ټینګار کوي چې
ګار کوونکې باید د هغو خلکو د ژغورنې لپاره چې دوی بدرګه کوي د خپلو سرو څخه تیر شي او د بیننګۍ د پیغور څخه ځانونه وساتي. مانا دا چې د بدرګې په وخت کې د هغه چا ژغورنه چې او څوک بدرګه کوي د بدرګه کوونکو لپاره د ننګ کار وي. دوهم د ورو یعنی ورا او نکاح په اړوان خاندان دود او رواج. د وزیرو د خندل معنا پخوانی دود سره سم به تر هغه وخت پورې چې ځوان او پیغله د بلاغت عمر ته نه و رسیدلی د دوی ترمنځ نکاح نه تړل کېدله. کله به چې دواړه ځوان او پیغله د بلوغت عمر ته ورسېدلو نو یوه ورځ به د دوی دواړو لپاره د دوی د پلارونو او میندو د مرکې څخه وروسته د دوی ورو یعنی ورا لپاره وټکل شوه او د کلي خلکو ته به خبر ورکړل شو چې په پلانۍ ورځ به ورا کېږي. د هغه وخت د رواج سره سم که ځوان د یو کلي او پیغله د بل کلي وه نو د ځوان د کلي خلکو به د هر یو کور څخه یو یا زیات غنم یا جوار راټول او د ورا ورتک څخه مخکې به درې یا څلور ښځې او پنځه شپږ سړي راټول شویو غنمو جوارو اوړو یو څو پسونو او ګوړې سره د نجلۍ کور ته تلل. د راوړل شوي شیانو څخه به یې ډوډۍ پخوله. ډوډۍ به لومړی د کلي خلکو خوړله. وروسته له هغه به د مازدیګر په وخت کې ورایز را ورسېدل په داسې حال کې چې ماشومان به په تیګو سره ویشتل. ورایز به کلي ته ننوتل. د کلي ټولو خلکو او رایزو به په ګډه هر څه چې د خوراک لپاره تیارو وخوړل. د ډوډۍ د خوړلو څخه وروسته به د براګي اتن لپاره د قبیلې جرنیلانو ځوانانو او نور سړي راټول کړل او په پراخ ډګر کې به یې اور بل کړ او د ډلونو وهونکو ته چې شمېر به یې دوه درې څلور او یا زیاتو وویل چې د برګي اتن لپاره ډالونه ټینګ کړي. د ډلونو د ټینګېدو څخه وروسته به ښځې یوه لوري ته او سړي بل لوري ته په یوه ښکلي ګردومه ګرد تاوېدل کې به اتن پیل کړ. ښځو او سړو به خپل وار سندرې ویلې. د نیمې ګینټې څخه وروسته به جرنیلانو د سړو څخه پګړۍ واخیستې. د ډلونو وهونکو په ورو ورو د ډالونو آوازه ته تغیر ورکولو. اتڼ کوونکي به د ډلونو د ژویر سره سم په ګړدومه کې د ډالونو وهونکو څخه په ټاکلي واټن ګړېدل. خو یو څو مشران چې ټوپک ورسره و کله کله لزونه کول. د دوی درې ګینټو ساعتونو د اتن څخه وروسته به خلکو ته چای ورکول کېدله. د ګهیز د لمانځه څخه وروسته به د جوارو کینګړۍ چې سهار وختي به پخې وي ټولو رایزو ښځو ځوانانو کوشیانو خوړلې. بیا به د پلار د کور څخه ناوي په آس پرکړه او خسر کور ته وړل کېده. خو هو پخوا له دې چې ناوي به د کور څخه وتلې د هغه یوه خپلوان به د ناوي د خسر څخه لونګۍ وغوښته. د لونګۍ ورکولو څخه وروسته به ریاز په ډېره خوښۍ سره د خسر د کور خواته روان شول او په لیار کې به هر چېرته چې د اتن لپاره سم ځای پیدا شو هلته تر لږ وخت پورې اتن کولو. د ناوي د میړه کور ته د رسیدو سره سم به هلته ټولو ریازو تا ډوډۍ ورکول کېدله. یوه خبره چې دلته یادونه په کار ده هغه د ډلونو وهونکو ته د اتن کوونکو لخوا پیسې ورکول وو. تر دې دمه همدومره. زموږ سره مل پاتې شئ. د وزیری قانون نور ټوکونه در روان دي. غږ نور صابر صبرای.